حامدا ومصليا ومسلما. دې ټایم کې زه علاقه صالحان او کوټلی کلان آباد علاقه کوټلی خور طرف ته قاری منظور احمد صاحب ختم القرآن بندوباس کې راغلی یم او په دې علاقه باندې موږ راغلو. تاسو وګورئ دلته کې یو خوفناک اواز د الله تعالی نشاندهي کوي او یو خبره هغه لازمي ستاسو سره په دې ځای کې شیر کومه، هغه دا ده چې قرآن کې د دې اوبو تبصره راغلې ده او حضرت علي کرم الله وجهه نه چا تپوس وکړ چې د الله تعالی خلقیت او د الله تعالی رازقیت په باره کې څه شوی؟ حضرت علي کرم الله وجهه ورته ارشاد فرمایلو البعر تدل على البعير والأقدام على المسير فالأرض ذات جبال والأبحار ذات أمواج والسماء ذات أبراج كيف لا تدل على الصانع الخبير. چې دا یو د اوښ چې څنګه هغه پچې کړي وي هغه په دې خبره دلیل دی چې اوښ په دې لار تېر شوی دی، که یو ځای باندې قدمونه وي دا په دې خبره باندې دلیل دی چې په دې لار باندې انسان تېر شوی دی. فالارض ذات جبال، بس داسې ځمکه چې هغه د اوچتو غرونو واله ده. والسماء ذات ابراج، او داسې اسمان چې هغه د برجونو واله دی. والابحار ذات امواج، او داسې سمندرونه چې هغه د موجونو واله دي. کیف لا تدل على الصانع الخبیر، دا څنګه دلالت نه کوي چې د دې ټول پیدا کوونکی یو ذات دی، هغه خالق دی، هغه صانع دی، هغه جوړونکی دی، هغه خبردار دی د دې هر څیز نه. نن مېزبان صاحب دې ته یې ولګوه، نن زه په دې علاقه کې په دې طرف باندې راتېر شومه، دا هغه امواج دي، دا هغه موجونه دي او دا هغه خطرناک څیزونه دي چې دا دلالت کوي په دې خبره باندې چې د الله تعالی ذات خالقیت، د الله تعالی ذات صانعیت دا څومره شاندار دی، څومره عظیم الشان دی او څومره لامثال دی او څومره لامتناهي دی. نو دا زمونږ ټولو دپاره مقام د عبرت دی. الله تعالی دې مونږ ټولو ته عمل توفیق نصیب